الرحمن الرحیم نن په دې ویډیو کې کلاس 9 میتھس کې فیکټرایزیشن چپټر کې ایکسرسایز 5.1 کې کوېسچن نمبر 4 سولو کوو. دې نه مخکې ویډیو کې مونږ کوېسچن نمبر 3 پورې مونږ سولو کړو، نن به کوېسچن نمبر 4 سولو کوو. نو څنګه به سولو کوو؟ لکه څنګه چې مونږ د دې نه مخکې ویډیو کې ما تاسو ته هغه اگزامپل کړی و. اگزامپل داسې و چې a سکویر پلس b سکویر راشي او پلس 2ab په منځ کې راغلی وي. نو هغې سره به مونږ څنګه چل کوو؟ نو دا لومبي سکویر به والو، د دې بل سکویر به والو او دا به هول سکویر واخلو. د لومبي او د اخري به سکویر واخلو او د دې منځني به څه وکړو؟ 2 به والو. دا منځنی دا د فارمولې دی، دا 2 به په خپل ځای راشي منځ کې، دا به جوړو په خپله منځ کې به راولو. او a چې کومه ده دا یو په خپله به راشي دې ځای کې، او b کومه ده دا او د دې پس به سکویر سکویر نه وي، بس نور هم دغه شانتې به راولو. نو دې به ټوټل مونږ هول سکویر اخلو هره کې. دې طریقې به مونږ جوړو. اوس ګورئ دا همدغه طریقه به کوو. د ده سکویر واخلئ 2x هول سکویر به شي پلس اخري سکویر واخلئ پلس 1 اوور x هول سکویر واخلو او پلس 2 ما تاسو ته ووایي چې دا فارمولې 2 دی او a مونږ سره څه وکړه 2x دی او b مونږ سره څه وکړه 1 اوور x دی. نو بس نور تاسو ته ما ووایي دا منځنی ګورو تاسو کو x او x یو بل سره کینسل کړئ، که دوباره پور راځي منځنی ټرم برابرېږي. اوس دا لومبۍ به واخلو پلس اخري به واخلو هول سکویر به واخلو، لکه څنګه چې مونږ فارمولې هغه دی. نو a پلس b هول سکویر راغی. ٹھیک ده. دغه شانتې کوېسچن نمبر 5 ته